د صاحب شاه صابر صاحب غزل چې ستا د وادو خبرې پټې ساتو، د پټېدو خبرې پټې ساتو، د پرهرونو خولې ګنډلې ګرځو، ستا د بڼو خبرې پټې ساتو. خپلې به څه وایو چې خپلې مو دي، موږ د پردو خبرې پټې ساتو. په تورو زلفو مو قسم خوړلی، د سپینو خولو خبرې پټې ساتو. د واعظانو د پیتوو د یارې، د میخانو خبرې پټې ساتو. د سپکو خولو د شره ویریدو، اوس د زړګو خبرې پټې ساتو. د زړه د درده خلک نه خبرو، په اسویلو خبرې پټې ساتو. خلک زمونږ رنګونه وپیژني، مونږ که هر څو خبرې پټې ساتو.